د خزي د اصلاح کوشش. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ دوستانو، امید ده چې ټول بروغ جوړی استئ. کله چې خزه صالحه او د خاوند عزت کوونکې وي ډیره خوي، بلکې دا د رب جل جلاله لوی نعمت او لوی مهرباني ده. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث ده، مفهوم یې داسې ده، یعنی دنیا یو نعمت او توخه ده، او بهترینه توخه هغه صالحه بیبي ده. داسې کورنۍ شته چې د زامنو له تربیت څخه د لورګانو تربیت ته ډیره توجه وي، ځکه دوی پوهیږي چې دا به د بل چا کور ته ځي، کوشش کوي سو داسې اخلاق ورزده کړي چې د مور او پلار لپاره د دعا سبب وګرځي. د تیرو وختونو یوه واقعه کتابونو راخیستې ده چې یوې ښځې چې د لور کوزده له چا سره شوې وه، خپلې لور ته یې ډېر قیمتي نصیحتونه کړي وو. که موږ او زموږ د جامعې زنانه عمل پرې وکړي، واقعا چې د خوشحاله زندګۍ څښتنان به شي. ښځه خپلې لور ته وایي چې لور یې ډېر زر داسې کور ته روانه چې له اخلاقو او کردار سره یې نابلده یي، سو نصیحتونه درته کوم، که عمل دې پرې وکړ تا ته به خوشحالۍ نصیب شي. لورې ورته وایي، مورې ډېره ښه ده، زه ستا نصیحتونو ته ډېر ضرورت لرم، ما ته نصیحت وکړه. نن وخت خو زموږ معاشره دومره خرابه شوې چې له مور څخه ځان ډېر پوی بولي. نصیحت اورېدل خو پرېږده، بلکې مور ته وایي چې اوس تاسو وخت تیر دی، هغه زاړه رواجونه او نصیحتونه اوس ما ته مه کوه. خدا بیبي چې مور او پلار ډېره ښه تربیه ورکړې وه، مور ته وایي مهرباني وکړه، زه ستا نصیحت ته ډېر ضرورت لرم. مور ورته وایي، اول نصیحت دا دی چې خاوند ته له ځان نه وینځه او نوکره جوړه کړه، هغه به ستا غلام شي. یعنی د خاوند خدمت کوه، په وخت یې پوښتنه کوه چې ته د خاوند قدر او خدمت وکړې، د هغه په زړه کې به ستا مینه پیدا شي، هغه به ستا قدر کوي، دې سره به ستاسو ژوند ډېر ښه تیریږي. واقعا ښځه که د خاوند قدر کوي، نو د خاوند زړه کې طبعاً مینه او د هغې قدر پیدا کیږي، او که قدر نه کوي بیا د خاوند زړه ورځینې تور شي، هیڅ قدر یې په زړه کې نه وي، دې سره ورځ تر بلې د دوی ترمنځ مشکل جوړیږي. اخلاقي او ښه ښځه چې د الله جل جلاله عبادت کوونکې وي او د خاوند فرمان بردار وي، له فقیر سړي څخه بادشاه جوړوي، او بده ښځه د ښه سړي په کور کې په دې دنیا د هغه لپاره د دوزخ مثال لري. په دویم او دریم نصیحت کې مور لور ته وویل، خاوند چې هر څه درته راوړل په هغې راضي اوسېږه او قناعت پرې کوه، د خاوند خبرو ته سم غوږ نیسه او خبره یې منه. مطلب که خاوند دې د خوراک څه شی کور ته راوړل، که هغه ستا خوښ وي او که ناخوښ، خپل رضایت پرې ښکاره کوه او پرې قانع اوسه، ځکه چې د خاوند به دې له دې نه پورته بل شي ته وس نه کېده. او یا که ستا نه وي خوښ، د خاوند به دې خوښ وي. که ته ووایې چې دا دې څه شی راوړي، دینه مې ډېر بد راځي، دې خبرو سره دې د خاوند زړه ته خفګان رسیږي. همدارنګه که لباس یا بل څه کور ته راوړل، په حقیقت قناعت کوه چې خاوند دې خوشحاله شي، او د خاوند خبرو ته غوږ نیسه او منه یې. که درته وویل چای راته پوخ کړه، ورته ووایا ښه ده. که درته وویل ډوډۍ راوړه، ورته ووایا ډېره ښه ده، راوړم یې، دې سره به ستاسو ژوند ډېر ښه تیریږي. سلورم او پنځم نصیحت، د خاوند د خوب او خوراک وخت معلوم کړه. کله چې خاوند دې ویده کیږي، هغه وخت کې بچی شور ته مه پرېږده، د لوښو له وینځلو ډډه وکړه، ځکه د کاسو په کړنګهار دې خاوند له خوبه اوزي. کاسې او لوښي بیا بل وخت وینځه، دې وخت کې فضا آرامه ساته، او د خوراک وخت یې معلوم کړه چې همغه وخت کې خوراک ورته تیاروي. داسې نه چې خپل مجلسونه او خوبونه کوي، د سهار چای د غرمه او د غرمې ډوډۍ د مازیګر کې وي. خاوند به وږی وي، دې سره به ستاسو ترمنځ لانجه پیدا شي، حتی چې اکثره وخت د ښځو د وهلو او ډبولو باعث وګرځي. شپږم اووم نصیحت، د خاوند د پوزې او سترګو ډېر خیال ساته. چرته هم داسې ونه شي چې د خاوند سترګې دې په مردارو خیرونو کالیو ولګیږي، او ګوره چې د خاوند سپوږمو ته دې بدبوی ونه رسیږي. چې خاوند دې کور کې نه وي، هغه وخت کې د کار کالی اغونده، کله چې هغه کور ته راځي بیا پاک کالی اغونده. کوشش کوه چې د خاوند له راتلو مخکې د کور کار خلاص کړي، د هغه له راتلو مخکې خپلې پاکې جامې واغوندې. په اتم او اخیری نصیحت کې مور لور ته وویل چې ګوره لورې، د خاوند له اجازې نه بغیر خپل کور ته خپل خپلوان مه راوله. چرته داسې څوک کور ته رانولې چې د خاوند دې له هغه څخه بد راځي، بیا به ستاسو ترمنځ شخړه جوړه شي. کومه زنانه چې د پلار په کور کې داسې تربیه شوي وي، بیا خو د خاوند بخت بیدار دی، ضرورت یې اصلاح ته نشته، بلکې داسې بیبي سره د خاوند کور اصلاح کېدای شي. ډیره مننه کوم دوستانو چې دا ویډیو مو تر پایه وکتله. په دې هیله چې ستاسو لپاره به ګټوره تمامه شوې وي، له نورو همدغسې په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د بیل نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم، د الله په امان.